موږ سره د دې رشکۍ یونین کونسل بلکې د ویلیج کونسل رشکۍ چیرمن یا ناظم چې کوم دی هغه موږ سره موجود دي. ناظم صاحب لاول را خپل پیژندګلو وکړي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما عثمان نوم دی او زما موجوده د شبقدر وی سره شکای ناظم ما درته وی چې ستاسو په کلی کې پر شکای یونین کونسل کې دغه اصلاحی تنظیم جوړ شوی چې بنیادی مقصد د نشي مخنیوي دی. عوامي یو عوامي نماینده د دغه نشي مخنیوي کې څه قسمه کردار لوبول شي او تاسو په ذاتی تور باندې په حیثیت یو چیرمن د دې تنظیم سره څه قسمه مرسته کوي؟ دا اول خو موږ چې دا تقریبا پر نه دین وشول چې موږ د دې تنظیم باندې سوچ وکړو. دا مرګري دا ټول شول دي کې موږ سره د اړې پاټۍ کسان شتري او دا موږ په یو سوچ سمج سره دا تنظیم جوړ کړو. دا هغې نه بعد به پکې انشاءالله چې موږ نه څه کېږي که هغه زمونږ د کلي د طرف نه وي که د ګوان د طرف نه وي، موږ مجبوره شو دا تنظیم هم جوړ کړو او دا په شریکه باندې جوړ کړو. نو د تانې د طرف نه به موږ ته چې ماته خاص کر کوم اطلاع راتله چې کوم کس به دوی اریسټ کړو چې موږ به ورلو اکثر به د آی سوکاته کې وو. نو کی به منګه مجبور شو اس ای چو سه به مجبور شو سبا مر اخلاص کر سبا به کلال تقریبا چې زمنګ د کړی نه سو شپګو کسان چې واته واته میشتې تیرې کړی ما سبا کې ملاقاتونه شوې دا غوي سربراو او ورکړی شو به عمر کسان بیر وتل نو غوي چې به دوباره ای شروع کړ نو به دا غنه بعد منګه تنظیم شروع کړي چې دلې مکمل خدمت شو او د قوم ته خیر پیښ شي. درته عثمان به چې د تنظیم ضرورت پیښ شو ځوانان چې کوم دی هغه د نشي پرنس کې اخته کېدل شروع شو دای په شماره کې ورسته ورزه اضافه شروع شوله. سمو قتل چې دغه رنس په وجبانی دغه بيماري په وجبانی دغه د نشي ادي کېدو په وجبانی کلی کې څه قسمه جرمونه را پیدا شو چې هغه تیر وختونو کې نو په کور کور باندې چې دا کوم نشه څوکي هغه خپل کور کې تنگ دي د چا بچي چې کوي د چا روري کوي د چا پلاری د چا مشري کشري او کوم دا نشه باندې ممتلا شي نو هغه نه ذاتی هغه خپل کور تنگي او داغه داسې د لکه زما رور یا زما خپل کوي نو داغه نه زه تنگي منو دی په وجه باندې موږ دا سوچ وکړو چې سړی ته خپل کور کې غم دی. دا د یو مسلمان په حیثیت باندې موږ له پکار دي چې موږ د دې روکتام کو نو د دې نه بعد موږ یو تنظیم دغه کوو ان شاء الله د اخیره خده پورې به موږ کوشش کوو. موږ کله کېږم دا سخت موږ به برداشت کوو بقایا موږ بدوی تسوالم کو خاص کر دی کی واته کسان یا لس یا پینزو د خرسول والی د بل زنه دی زمنګ دی جبی او دی سین تبراتل نو داغه نه بعد موږ دا سوچ کو چې داغه روکتا مو کړی شي نو بیا به لازم دی کورونو کې ان شاء الله چې دا کسان تمام خیر پیښ شي. ډیر مننه کوم ناظم ساسو لته نور ملګری دی غوسه خبره تر کوم اوریدونکو کتون کو څنګه چې عثمان به